پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتا کڑی مرستا مدد مانم سیازی دی زد نصرت خیل اس دن کی ہم زیادی ما یم مورو پلان من دشتا پلان من دری کلاو شو چا مر دی اورور مواڑو کے دی لگا چوک ٹکالا لگا را کی بیا اوخرو بیچ چوک نرا کی بس بیا ٹکالا دغا نہ بھی او تا کور تا خل کو جوڑ کڑے دی تر ترور م دی اگیر تا جوڑ کڑے دی بس دی پلنا سیما چ کی خل زکات را کی بس بیا زان تا ٹکالا میکالا راوڑو او چ بیا نرا کی بس بیا اند سی او غا کی گو او پل غا دی اورور مواڑو کے دی اگا یا کار روزگار والا دینا بس کلا نارم تیرا کچھ ٹکالا دغا نہ بھی بس ٹکالا چوک را کی بیا گو کور نزان تراؤ بس بیا رو رکھو ٹکالا اخرو واس دی کور کی بیلا اسی گو بس ایچا میں غواس میں نشتا دی رو من بیمار بھی کلا زنخ کلا گور دونا خارا پائی ترونا دغا مار چمڑ دی او بس اندسی غریبی کے دو وقت روچ بیماران چو خلکو نو غارو بیا حل رتا پیسی شیرا کی بے بیزان تا دویان اوکو او خپل ګردی مخارا بي دي کله د وی وی کله ان وی او بس کله نه جاړم بس کله چوک په سیرا کې بیا لاړه شم به ځان ته د وی وک د وی وکم او بس اند سی کله بس کله ټیکاله نه وی بس نارم تیر کو به د مخ مخ کورنو ته ویرم جو ټیکاله را کی بیا غا خور ورو دوا کا سان او خور او څه نه وی بس بیا نار سم لو الله پاک ته جاړ بس ما خیال دا چې په دې کې هیڅ قسم مونږ کامنٹس نشو کولای تاسو هر یو سیس په خپل سترګو ولیدو دا یو داسې کور دی چې نه پکې د مور مینه شته دی نه د پلار سوری زه د پیغام ټی وی فاروق صاحب راتلو باندې انتهایی شکریہ ادا کوم کوم چیئرٹی پروگرام پیغام ٹی وی کو ہاٹ کے فاروق صاحب پوے ستت باندھے شروع کرا تھا ماجد فاروق تھا ندے بے لوس خدمت باندھے مبارکباد ورکوں او ماجد فاروق زمون یو ینگ خدمت گزار الگ دا زو قوم تا خلق تا اپیل کوم چې دا چیرتی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 24 گھنٹے مشن دا روزو پورے نہ دے محدود دا یو گھنٹے پورے نہ دے محدود من کو آٹ کے چیرتی پہ بنیاد فری ڈیلیزیز دو درے کالوں نے شروع دا یتیم بچوں معشومانو ودونا ہیلتھ جہیز شروع دا حکم چیئرٹی پیغام ٹی وی پر ذریعے کے گی منگ اگر کہ ہم قوم تام اپیل کو وقبل ہم چکم دا حزب استطاعت قوم تا ڈونیشن ریکویسٹ کو وہ اپیل کو چدا پروگرام دے کامیاب شی دا دا پیغام ٹی وی لخوا مونگا دیتا یو سو مرستا ور سرکو لزر روپو دا خلوب چی او تاسو تم خواست تے ریکویسٹ تے چی دا کم نمبر پا سکرین مان تاسو گورے دا کول شے چی دا ڈائل کے او ڈائریکٹ دے شازی سر تاسو مرستا وکرے کول شے چی تاسو دا پیغام ٹی وی دا نمبر ہم ڈائل کرے او دا شازی دا پارا خپل یو برخه وساته او دې ته ور کړې چې دا کم از کم په دې باران کې تاسو ګوره چې دا د سر سورې ځان ته پیدا کی د پلار مینا خو نشي جوړول ځان ته د مور سورې خو ځان ته نشي پیدا کول خو تاسو د غمرسته دې سره سکومک او د دې د جړه او د زړه چې کم هغه دردونه دي هغه د پاره یو دوی جوړې دې شي
سید مسجد ایڈوکیٹ ته اجازه ورکې خدای پامان. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د پیغام ټی وی او خپل مرګری سید ماجد ایڈوکیټ مشکور یم، شکریا ادا کوم چې هغه ډیر لوی کاز دپاره خپل ژوند خپل ځان وقف کړی ده او دو اهم مشن دپاره میدان ته راوتی ده. دا یقینا ډیره لویه خبره ده، انسانیت دپاره، کوهاټ دپاره، عوامو دپاره، غریبانو دپاره، اسپیشلی یتیمانو بیواو دپاره. او خه مسلمان هغه ده چې هغه د بل په کار راشي. دا ایمود دین سبق هم ده، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صلی الله علیه و آله وسلم پیغام هم ده، او یوه دینی تقاضا هم ده. معاشره کې ډیر داسې خلک دي چې هغه د دوایانو محتاج دي، داسې ډیر خلک دي چې هغه د خوراک محتاج دي، هغه سره خوراک نشته. ډیر داسې خلک دي چې هغه سره جامې نشته، سپلای نشته، او ډیر زیات مشکلات کې گیر دي. والله پاک داسې خلک هم پیدا کړي دي چې هغه سره بېجبه نعمتونه الله پاک ورکړي دي. او که چیرې دا مخیر حضرات مخکې راشي او دا کار خیر کې یې سا واري، نو یقینا د معاشرې نه به د غربت، د افلاس، د تکلیف که ختمې دی نه شي، خو کفیت پورې به کم شي. او که چیرې تاسو سوچوګئ که چیرې نن کوم مخیر حضرات یا کوم خلکو ته الله پاک توفیق ورکړی ده، چې کوم صاحب حیثیت خلک دي، صاحب ثروت خلک دي، هغه صحیح معنو سره زکات وباسي، صرف زکات وباسي، خیرات صدقات نه علاوه، او هغه زکات بیا صرف مستحقینو کې تقسیم شي، نو یقینا خبره ده چې معاشرې نه به دا تکلیفات ډیر حد پورې کم شي. موږ به انشاءالله د کار خیر کې خپله ذاتي قرباني هم سا اخلو، او نور ملګرو ته به هم خواست کوو، او دا پیغام به عام کوو چې ټول خلک دې دوسره ملګرتیا وکړي، او د کار خیر کې دې تعاون وکړي. الله پاک دې ټولو ته، پیغام ټی وی ته، سید ماجد ایڈوکیټ ته، او نور هغه خلکو ته چې کوم د کار خیر کې دوسره حصہ اخلي، جزای خیر دې ورته ورکړي. الله پاک دې دوه دنیا آخرت ښایسته کړي. جزاک الله. دا خبره ډیرا درستا، دغه حکم د مناندی بیان شوی په قران دی، چې تکړی مرستا مدد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زنن په درجه پرېز خصوصا طور باندې پیغام ټی وی کو هارت او سید ماجد ایڈوکیټ صاحب چې هغه په درجه کې د عوام د خلکو مدد کوي، زه دا ډېر لوی اپریشیټ کوم. او خصوصا د پیغام ټی وی پیغام چې کوم دا آغاز دا یې چې هغه په خپل هر زوی ته د کوارډ په ګډ په ګډ ورسی. روژه یوه داسې میاشتو لکه څرنګه رمضان نومادو، او رمضان مقصد دا ده چې سون یعنی جلا دینا. او د رمضان کې الله پاک د مو ګناهونه چې د کوم مجد باد و عملو وجه نه شوی وي هغه چې دي هغه داسې کوي چې بالکل ختمی. الله پاک عرض چې کوم دا هغه ټولو ناکام چې کوم اسمون دا هغې طرف ته شي، او ټولو فرشتو ته وایي چې د مو عبادت پرېږده، لوړې شای وک سای چې مو څومره بندګون دي هغه چې څه یې په هغې باندې الله مومن کوی. او په رمضان المبارک کې بله خبره دا ده چې د یوې خجورې یا د یوې دانې چا ته په ورکون یا هغې باندې هغې روژه ماتون یا د هغې امداد کون، نو الله پاک بې شمار نعمتونه ورکوي. نو زه دې سلسلې کې دا خبره کوم چې کوم یو مخیر حضرات دا کار کوي، ځکه چې موږ ملک ډېر غریب ملک ته او دا موږ ډېر په تکلیفونو سره اخیسته ده. الله پاک په نومه باندې مو اخیسته ده، اسلام په نومه باندې مو اخیسته ده، دا موږ دې پر اخیسته ده چې بھائی موږ مشرانو چې د ځای کې د اسلام اصول چې کوم دي آغاز ما وکړو او د اسلام وکیلات نه جوړ کړو. خو بدقسمتۍ سره موږ ټول ته بعد د تاریخه چې دا پورا تاریخ کې دا مو ثبت نه کړه، په وجه دې
چې موږ د اسلامي اصول باندې کاربن پاتې نه شو، موږ پرې خودل. په دې وجه باندې ډېر نشیب و فراز راغلل. په دې په وجه باندې چې دا د معیشت چې کوم نظام ده، عام معیشت نظام کم دا، هغه هم اسلامي اصولو باندې کاربن نه ده. په دې وجه باندې غریب غریب تر او امیر امیر تر والا سلسله جاری شوه. نو دې کې موږ په معاشرے کې ډېر غریبان خلک دي. اللہ پاک سرنگ قرآن کی فرمائل لی کہ بھائی منزونہ کوئے اور زکوٰۃ پھر کوئے مجھ زکوٰۃ نظام پریزاد پاغی وجہ بندے ہاں غربت سلسلہ جاری شو. زکوٰۃ جی اللہ پاک مجھ تو نظام رکھا کہ مجھ زکوٰۃ ارکو مجھ خپل پیسے کے خپل پوغ کے اجناس ہو کے نو سکھ بو غریب نوی سکھ بو محتاج نہیں نو آ سلسلہ مجھے پریز دلا ہو زو بیا ہے اپریشیٹ کوم زکه چې الله بندگان چې کوم دی هغه دی الله په لیارې باندې کار بند دی ډیر لکه څنګه سید ماجد ایڈوکیٹ صاحب چې کوم دا هغه هم دا سلسله شروع کړې ده ډیر غریبونو ته ډیر وغته امداد ورکو نو مزه ډیر اپریشیٹ کوم چې الله پاک دته نور قوت او طاقت ورکی او دا قوت او طاقت خدای پاک دته سیاسی هم ورکی مذهبي هم ورکی او خپل ملک سرا اخبل عوام سرا ایمین محبت ہم طاقت ویر کی دائے مو شاگرد ہم دا خوب موڈر گران ہم دا مو ندت دا نسیات تا چے زون دو خلکو تا خاورے کا مو تخلص خاورے دا خو زدت ہیں چے تا زون خاورے کا اور تیو تلی مفتا کاسی اور انشاءاللہ العزیز چے پو کم سٹیج وی پو کم صورتحال مندے تا وی اللہ بھائی تو رہنمائی کئی او کلا بے رہنمائی کئی چ کلا تپ عغیب بندگان چکم پو فرش تھی تپا گو بند رقم ہو کے اللہ پا کہ سکھ چی مپ بندگان و مند رقم کئی او زپا غمد کرم کو نو اللہ پاک دد تیر قوت ویر کی طاقت تیر کی دے دیشی چائے دے عوام خدمت وہ کی او موچ دسنگ خبرہ پہلا وکڑا چ بھائی غٹا خبرہ دادو چ مش پ معاشرے کے دے غریب و طبقہ چکم دو آغا ڈیرا زیادہ دو زنا دا سے داسے خالق تھی مسکین خالق دی چاہو غریبوں نے گزارا نہ کیجیے اگو ہر شائشتہ تنخواہ بھی غیبی خو اولاد دم روی کہ غیر ضروریات دم روی داغو مدد کون ہوں تو مجمن عین فرصلہ نوزت دا ڈیر اپریشیٹ کہوں دا چ چڑھتا کروں نہ کم وکڑوں خال کو مالی امداد وکو او مزید چدا دائے کئی نو اگو خال کو دو آگانے دے مو دزرنا نہیں ریجی اگو چکو میں دو آگانے اکڑے زه ډیر اپریشیټ کوم زکا چې دی الله په لیارې کې وانی کی چې کوم دو کنه الله پاک په خپل قران کې دی هغه کیټګری مقرر کړی دی خو به شمار کیټګری دی دی انسان زړه شکه ون دی هغه حاجت پوره کوون الله پاک چې موږ سره بیا به شمار نعمتونه دی زبې در کوم خدای دې ته به شمار نعمتونه ایر کی او الله پاک دې ته قوت او طاقت ور کی چې دای همیشه تور باندې پدې عمل باندې کار باندې دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتکڑی مرست مدت تب مرست کڑی احد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لکونڈو او مسکینان سرا مرست کون کی داسی دی لکد اللہ پلار کی جہاد کون کی کتا سہن د داسی خلقو مرست کول غاڑے نو زمون سرا پدے نمبرو رابطہ اکڑے دغه حکم د منان دی.